خساره نه دا د درې زونه وکړه او صاحب ډیر ګران او چې کوم کسانو به سنی ولا نو هغه کوم کسانو به ځان له ساروي غشتون هغه سی ترال او ډیر حالات ګډوډ دي ساروي ټول ګران او غریبانو لپاره ډیر مشکلات دي الله پاک دې رحم وکړي کم خلک چې دا قربانی به کوله هغه دا قربانی نه محروم شو ځکه چې ساروي ډیر ګران دي ساروی هغه ټول راغلی ساروی ډېر ګران دي او دې هته ګران دي لکه مونږ قرباني کوله خو بس پاتې ده د ډېرو خلکو نه پاتې ده ډېر خلک کمزور دي خو د ډېرو خلکو نه پاتې شوی ده مونږ نه خپله د درېو کسان هغه ووتو داسې د بل نه دغه هر چا نه دوه درې کسان پاتې شوي دي څوک څلور پاتې شوي څوک درې پاتې شوي څوک دوه پاتې شوي څوک پنځه دا پنځه شپږ اووه دا ډېر کمتېره ملایي.